السلام علیکم فرینډز، امید لرم چې تاسو ټول به په خیر عافیت سره یې. او زمونږ نن لومړی ورځ ده او لومړی کلاس دی تھرو ایکسل. نو د کلاس د شروع کېدو نه مخکې زه تاسو سره یو څو خبرې کول غواړم چې کوم کسان زما مطلب د کلاسز سره انټرسټډ وي، هغوی څه زده کول غواړي په آی ټي مطلب یو یونیک طریقه باندې، نو هغه پلیز زما دا چینل سبسکرایب کړئ. او دې سره به زما انسټاګرام آی ډي زه لینک کوم او ورسره فیسبوک آی ډي، نو هلته هم تاسو ته دا کلاسز هر څه میلاویدی شي. نو راځئ چې شروع وکړو په دې خپل ننني کلاس باندې. زمونږ نننی ټاپک دی ایکسل. ایکسل دا څه شی دی، زمونږ سره څه کار کوي، او مونږ پې څه کول غواړو، یا مونږ ته څه هیلپ راکول غواړي دا. نو فرسټ آف آل خو دا خبره ده چې دا زمونږ سره مایکروسافټ کمپنۍ والا جوړ کړی دی. ټیک شو، په دې باندې مونږ چې کوم کار کوو نو هغه زمونږ سره ټول ډیټا انټري ټایپ دي، مطلب ټول مونږ ډیټا انټري پکې کولی شو، او بل دې کې مونږ مطلب ټیبل یې جوړولی شو، تھرو ټیبل کار کولی شو. څنګه چې تاسو ته ښکاري لکه دا هر څه زمونږ سره ټیبل پام کې رالو. نو که تاسو غواړئ چې مطلب تاسو دا هر څه زده کړئ تھرو ایکسل، چې کوم زمونږ سره دا راغلي و ایکسل پراپر هیک یې زده کړئ، نو مهرباني وکړئ او زمونږ دا چینل د سره سبسکرایب کړئ. او د دې سره سره تاسو ته به نوې نوې ښکلې ښکلې ویډیوز نورو هم میلاویږي د کمپیوټر حوالې سره، داسې لرننګ چې ستاسو پکې لرننګ کېږي. نو بس زمونږ دغه نننۍ دغه ویډیو کې دغه خبره وه. باقي به انشاءالله چې کوم زه نوی کلاس پریپیر کوم انشاءالله زه به بیا ستاسو سره شیر کوم باقاعده. انشاءالله تاسو صرف زمونږ چې کوم دغه دي دا سبسکرایب کړئ چینلز فی الحال. انشاءالله ډیلی بیس باندې به زه تاسو ته یو ویډیو اپلوډ کوم، تاسو چیکینګ کوئ صرف چې زمونږ سره لکه مطلب دا مونږ به څنګه کوو ایکسل هیک به څنګه یوز کوو، چې مطلب لکه زمونږ سره ډېر شي ډیټا راشي هغه به مونږ څنګه مختلف قسم سیلز ته مونږ کنورټ کوو، یا داسې مونږ بوله ټیبلینګ څنګه کوو، مطلب ډیټا انټري ټول به مونږ څنګه کوو. نو دغه دي انشاءالله په دغه طریقه باندې به مونږ خپل ډیلی بیس باندې ویډیو اپلوډ کوو. مهرباني دي.